الله تعالی باوازو با کی وامتاز الیوم ایوه المجرمون اصحاب الیمین اغه دی خوښ شي او اصحاب الشمال اغه دی خوښ شي تاسوله لاره شي سوره زمر پارا نمبر 24 سوره زمر د بدري څخه پرمخې لاره شي تقریبا سوره زمر ختمه کی <applause> آیت نمبر اکتر روالو نمبر چار سو ستائیس نمبر ستائیس نمبر ستائیس نمبر نا چار سو انیس وَسِيقَ الَّذِينَ وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا بُوبَتْ لَيْشِ كَافِرًا إِلَى جَهَنَّمَ جَانَمْتَ زُمَرًا دَلِي دليل حَتَّى إِذَا جَاءُوا تَرْدِي بُرِي سرアシدا جہنميان جانم تا فتحت ابوابه نو کلاو بکړي شي کافرانو ته د دروازه د جانم وقال لهم خزناتا اوي بدويتا خزناتا اغه خازن د اغه ځای خازن او سوکیدار الَمْ یَأْتِکُمْ رُسُلٌ مِّنْکُمْ أَيَأْنُورَغِلِتَ اسْتَپِغَمْبَرَانْتَاسُو الَمْ یَأْتِکُمْ رُسُلٌ مِّنْکُمْ أَيَأْنُورَغِلِتَ اسْتَپِغَمْبَرَانْتَاسُنُدا یو گروپ شو د جہننم یانو تاسو لاندیو ګور آیت نمبر 73 تو ګرا دو یو یو دوتنا بعد وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا أَوْ بُوبَتْ ليش يغكسان اتَّقَوْا رَبَّهُمْ سَأَغَيَّرِ دَلْ بَرْ اخبالنا إِلَى الْجَنَّةِ جَنَّتًا زُمَرًا جروب در جروب ندع جروب شو نيو أهل الجنة شو أو بل أهل دوزخ نوتہ تاسو لار شي ال عمران پارا نمبر 4 سوره ال عمران صفه نمبر 5 صفحہ نمبر چپن صفحہ نمبر چپن آیت نمبر ایک سو چیاسٹھ یوم تبیض وجوہ وتسود تسود يوم تبيض آيات نمبر 105 يوم تبيض وجوه فَأَدَاءَ آغا تبيض وجوه تسبيني جبا بازي مخولا دا جروب شو دا يو دلاو جماعت شو وتسود وجوه او تورې کی بباځه مخلا نو دا بل گروپ شو د یو گروپ بس پین مخونی او د بل گروپ تور دا تور مخونی سپینو مخونو والا د اهل جنت او تور مخونو والا د اهل دوزخته فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَرْجِعْ كَاسِي إِنْ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ تُصُرُّ شَوِذِي مُخَلَّدًا فِي كُفْرِهِمْ بَعْدَ إِيمَانِهِمْ نُفَرِّشْ تِبَارَتَهَا يَا كَفَرْتُمْ آيَاتُ كُفْرِكُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ رُسْتُ دَإِيمَانِ تَسُنَاي نِتَاسْتَا د ایمان دعوت اور سیده بایچتا سو مومنان وای تاسو ایمان راوړوي ای مومنان وای فذوق العذاب پس اس کی عذاب بما کنتم تغفرون فسبب داغا ستاسو کفر کول او عمل لذی نبی الځه توجوهم هر چې هغه کسان دي چې سپین شوي دي مخوله دا غوي ففي رحمت الله نو دا بوي پر رحمت الله تعالی کی هم فیا خالدول دوی په دې رحمت کې همیشوي نو دو ګرو پشو یو اهله جنت او بل اهله دوزخ سوره هود وروالو پارا نمبر 12 سوره هود सफा नंबर दो आयत नंबर सम्रदा एक सो पाच रचि एक सो पाच मया तिला इल्ला सुन يوميات لا تكلم النفس الدعرزدا ترازي بهن نفس لا تكلم النفس خبر بل شيقوله هي النفس الا باذن مگر باذن الله تعالى فمنهم شقي وسعيد ذا پکر بو انسانان بوئی دا بتول خاموشي یو انسان بخله نشي کولا ولي مگر هله الله تعالی ورته وای الله تعالی چاته وېست خبرې کوا نو صرف ا خبرې کای خبرې و م داسي وقاله ثوابه ټک ټک خبرې وکای ګډه وډه او دلته دنیا کې لګیا یو بک بک و مال ته بیا ټک ټک خبرې کای يوم لا تتكلم لفظ يوم ياتي دا اخر ازدا ترازي بهر نفس هیڅوک نشي پټي دی ټول خلق به ميدان حشر کې ولاړي لا تكلم لفظ خبر بل شي کولې سيو نفس الا باذن مگر پاجازت الله تعالى فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ نُبَاذِ بِدَدِ خَلْقُنَا شَقِيٌّ بَدْبَخْتِي نودایو گروپ شو او سَعِيدٌ أَوْ بَاذِ بِدَدِ خَلْقُنَا سَعِيدٌ خوشبختي نو دوا گروپونه شو یودا بدبختانو او بل دنهک بختانو فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ فَأَمَّا الَّذِينَ لا كَسَانِ لِي شَقُوا سأغيب بَخْتَ شَوِدِي فَفِي النَّارِ نُدَابَوِي بَأُورْكِ لَهُمْ فِيهَا عدو بَارَا بَدِي پا أُورْكِ زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ نُزَفِيرَ وَشَهِيق دَا دخرأ أَوَازُنَ خزفیر دا د هر ابتدایي اواز ته وای ځکهله خر شروع کئ نو پاول کې دغه د اواز کم انداز وی اغه ته زفیر وای او شهيق دا تکله خر اواز ختم آواز وی اخري اواز ته وای شهيق ته د خر اوازه بدل پاول کې سرنګي او په اخر کې وای اوروشي په هغه خلیبنه سا و ارښوندونه باندې څه بانا وکي تاسدا لا هم فيها ظفير دویده پارا قد اور کی ظفير وعشيق आवाज بوي د خره आवाज پشان وا خالدين فيها هميشه بيدې پدي اور کی ما دامت السماوات والارض تصو پر اسمان ولارد دز مک ولالدا تصو پر اسمان او زمک شتا یعنی دایمن ابدن دایمن زګز مک اسمان کو بدای نو المناد صد اخلق به هميشه د پاره پدی اور کی پراتئی هميشه د پاره پدی اور کی پراتئی خالدین فیها ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربک مگر دات استا پروردگار او غواړي نو بیا بیره و باسی حکم زیدا تینت الخبال تا کم زیدا تینت الخبال دا جهنم نه بهر زیده پاغه کې دا جهنم یانو خټ کدیلی وینه زوی اپکه خټکیږي جهنم نه بهر کمه هغه جهنميان ویني زوی غولومتیازه روزي نو دای با الله تعالی ته आवाज وکي سي الله ته گی شو مونږ توبه پکار دي الله تعالی به فرشتو ته وي سداتینت الخبال تبوزه الله مده بچ ساتي ناله توبه الله تعالی به راو وبسي اللاماشا ربک ما گردان چې او غواړي پروردگار ستاسو بیا بیتن تل خبال تروباسي مصلی تعالی فرمای صدا زم ما فیصله ده چې کافران هميشه په جهنم کې ساتم کني دا ما بنه چايم پوسګړی نه ده سمات چا ویلې صدا وت د جهنم کې ساتې نه ده ما ځان سره پخپلا فیسلکړیدہ چې جهنميان د کافرانو دا په جهنم کې همیشه دا, دا پاره ای پا ان ربک فعال لما يريد یقینل پروردګاستا کوول کده د هغه کار څه دی اراده کوي و ام الذین اسعدو هر چې هغه کسان دی سعیدو هغه خوشبخت شو دی فیل جنتی نو دا بوی په جنت کې خالدین فيها همیشه پاره ما دامتی سماوات والارض همیشه بوی دی کې تر سو پورت وی اسمان او زمکه ینی دایمن ابدن فار ایور الا ما شاء ربک إلّا ما شاء ربك مقردا څو غواړي پروردګانستا نو پتهولګیدا الله تعالی فرمایځ ما باندې داچا امپوز کړي نه دا ما په خپل ځان باندې لازمه کړي دا څو مؤمنان به هميشه د پاره په پا جنت کې وي زګه ورپسې وي عطا ان غير مجذوز صدا جنت دادا سي ور کړدا صدقي بها انقطاع نرسي دينا بیا وطل نشتا ده الله تعالى فايصل ده وجه امام ابو حنيفة رحمه الله اغى باخبر الكتاب فكه اكبر كلي كلي دي صدق يوكس تلال جهنم تا دا دا الله تعالى عدل دي دي يوكس تلال جهنم تا دا دا الله تعالى دا عدل تقى او د یو کسلل جنت دا د خدای فضل دی د خدای مې را باندې دا اوس مونږه څومره عمل کولې شو اوس به مونږ څومره عمل وکړو چې جنت مستحق جوړ شو په یو موکا نبي پاک صلی الله وسلم صحابه تو ویلایت خلن احد الجنه الا بفضل ته هیڅ یو کس جنت تن شي داخلي دي مگر دا الله تعالی په فضل نه صحابه کرام او تپوسوک ولا انتا يا رسول الله ته هم په خپل عمل نشي داخلي دي نبي پاک صلی الله وسلم ورته ولا انا زه هم په خپل عمل نشم داخلي دي زګه ګا الله تعالی موږ سره حساب او کتاب شروع کی نو د یو وختو تزموم بدن کې کومز کم فنکشنز دي کومه ځمړاری د یو وخت سره ترسي الله تعالی کوم ډیوټي د یو وخت ته حواله کړی دا که الله تعالی مونږ نه متعلق ته پوښتکی او کومنګ یو بلیان کالهم عبادتکو نو مونږ د یو وخت بدل نشور کوله یو حدیث کې راځي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایہ ز قیامت پر روز باللہ با تعالی یو کس نہ تپوس کی ست زما په فضل جنت تزی ا کنا په خپل عمل باندې نغه بدر نیک عام بلونه کړی خپل عمل برت نازوی نغه به وای زی یا اللہ ز خپل عمل باندې جنت تزم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمای زی یو گرما هوا به چلیږي او دا سړی باغی سره تند واخلې نو هلت به یو فرشته ولاړی هغه سره بدو ډکو د یعقوبو ډګلاسوی نو دا سړی باورته یې زده لګي خدا مبارک ک کنه تند هلا کېګم هغه باور دی دا خیراتې نه ملاویږي خیراتې غسنیشته هغه ورته دلته پیسې هم نشته نغه هیڅ دا کم نیک عمل دا هغه نیم را کا 50% نو دا وبو ګلاس و در کم نو هغه ورته دا نیم عمل ما ولا واخل خدا دا وبو دا ګلاس را کا نو دی هغه و بو اس کی بیا و بل طرف نا هغه ګرمه هوا را واپس شي داسې بچی لې دلې نو داسې برا واپس شي نو دیو بیا تند واخلي نو بیا با غفرښت ولایي هغه با ا د یخ روبود د ګلاس بینهولی دی بورته ماتا یخه وبا د ګلاس راک غاوې د خیراتینه کیږي نورته غنیم عمل دی راک نو 50 پرسنټ با پابل ګلاس ورکی نو بیا ونا الله تعالی تپوس کی اوس غنې کومل وختو خلاص 100 پرسنټ لاړو په دوو ګلاسونو نه غو ورته الله تعالی به تپوس کی تت تريد ان يدخل الجنه بعملك ام بفضلي ته زما په فضل داخليږي جنت دا او کنه په خپل عمل باندې نه غنه به دا خبره هېري هغه نه به دا خبره هېري زه که زه انسان ډېر هېرجند نه دی به وته په خپل عمل نه الله به ته ځا وخت به گلا سو بونس کړي <تصح> ا تا عمل کو غو په دوو ګिलास مې لاله نو څنګه دا خبره دې ته یاد شي نو دې بدا ور شروع کی استغفر الله العظیم الذي لا اله الال الا هو الحي القيوم و توبو الیه نو الله تعالی باورته وي ست ته یاد کا حساب وکا تا پاویا کال عمر کی څومره ګिलास وبس केली دي دلته غو تا په دوو ګिलासونو ما دنیا ټول عمل ختم شو نو ته ځان سره حساب وکا ستا پاویا کاله عمر کې څومره ګلاس او بس کې لیدي او کته غ حساب در سره شروع کوم نو په تو کې لاسه کته ټول عمل لاړو بیا وڅکه بیا ودا سی بالکل سړی صاحب بنکرپټ څورته غنم سړی زیات نو ته سوره واقع را وړو پارا نمبر 27 سوره واقع ستايس نمبر الرحمن نبات آية نمبر 8 صفحة نمبر 480 أصحاب الميملة ما أصحاب الميملة بركة و خلق دا سمر لوی خلق دین او میمنا یو مانای کیږي برکتی خلق او بل مانای کیږي خلاص میمنا ښایډ رائټ ساید فاصحابو المیمنه تی ما اصحابو المیمنه خلاص والا یا برکت برکت والا خلق سمرا عظیم خلق دے واصحاب المشعمتي ما اصحاب المشعما او بدبخت خلق سمرا ډیر بد دي دا بدبخت خلق بدبخت خلق سمرا ډیر بد دي دا بدبخت خلق مشعما دا شومت وئی بدبختئی توئی واصحاب المشائمات مع اصحاب المشائمات والسابقون السابقون اغه مخکتلل کی خلق اغه مخک کی وتل کی خلق دی دغه خلق اولئک المقربون دغه خلق الله تعالی د دې نزدې خلق دی نو د اپ جنتیا نو کی دو گروپ دی أصحاب الميمنة أو بل السابقون السابقون نو السابقون السابقون دا أنبياء و أولياء خاص خلق أو أصحاب الميمنة دا عام مسلمان دي لك مونغو تاسو أو أصحاب المشأمة دا أهل أهل دوزخ دي نو دو جروب شو يو أصحاب الجنة أصحاب الميمنة او بل اصحاب المشامه اصحاب اليمين واصحاب الشمال سوره اعراف راوالو پارا نمبر 8 سوره قران کې جګر ولګي کې نه وایي چې ذهن د کلاوشي وایي چې سوره اعراف پارا نمبر 8 تقریبا دریم فاو تنز دې ورو کوده صفه نمبر 139 آيات نمبر 42 والذين آمنوا وعملوا الصالحات أغاكسان زَعْمَيْ سامي أغى عمل كل دنيكو والذين آمنوا أَغَكَسَانْ كسان صاغي إيمان راوردي وعملوا الصالحات عمل كري لا نكلف نفسا منغ تكليف نوركو يو إلا وسعها مگر پان زاد سكوب داغ پان زاد تاقت وس داغ أولئك أصحاب الجنة دا جنتی خلق دهم فیها خالدون دویبه پده جنت کې همیشوي ونازعنا ما فی صدورهم ونزعنا رواس بمنغا ما آغ بد خيونہ فی صدورهم صد دوی او وانا زعل ما في صدورهم روع با صبح مونگا في صدورهم صد دوی پزړونو کې دي من غلل د بد خيونونه نو بد خيونه دا کې نه دا, دا بغض دي دا حسد دي دا نفرت دي دا جل سي دا زګه دا د فطرت دا فطري شيونه ني هر چا کی داوی اوس اوسوګ دا فالو کئ دغه سیزونو پس سوګ رواني گی او عمل کئ او سوګ کی تزکیه کئ الله تعالی بل ز فرمایو ونفس و ما سواها فالهما فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دسها الله تعالی فرمایئ سچاد د دې تزکیه وکا د سيزونه اغي فالو نکړل الله فرمای قد فلح من زکاه دې کامیاب شو وقد خاب من دساه او چا چې خپل نفس اغا کرپټ کو دغه سيزونه افعال وکړل حسد وکړه کینای وکړه بغض او ساتلو نفرت وکړه جلسی شکار شو نو دې ناکام شې او انا زانا مافي صدون جنت کې بل شي نه وي نه با نفرت وي نه با بغوز وي نه با حسد وي نه با کیناو وي نه با جلسی وي ځګه الته به هر سړی دومره ډېر لوی پراپرټي لوی بنگله به وي صحابه یې ځما بنگلا دبل چده سه بنگله نشته ځګه حدیث کې راځي چې یو سړی به د ادناه جنتي په دومره محل وي ځګه کې به کم اس منډو کې پنځه سو کال کم اس عربی, گوڑے عربی گوڑا باقی کی منڈ ہوئی او سر تب اون رسی پانچ سو سال نو تو یو سڑی دوم رغٹ محل وی نگا با ولی جلس کی گی اب نفرت ازار ولی کہ اب کنا بغز حال تا بدا شئی نی یار تا حال تا با ہر سڑی بادشاہی پہے گے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلِّن را او ب باس مونغا غا چپسینو د دوی کیری مل غل الدبد خو یون ولا تجری من تاتی مولنهار بې گیبلاند داغې نه رولا وقالو او دایبوی الحمدلله الحمدلله الذی حدانا تعریفنا الله تعالی د پاره ا غल्ला تعالی زمونګی گایډ کړیو مونته هدایت را کړې ده وقالو الحمد لله الذي هدانا لهذا او دای بوي ستعریفنا الله تعالی د پاره ا غल्ला تعالی هدانا سره نومایې کړی مونږه له حاضر ده هدایت طرف تا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما كنا أنا ومونغا لنهتدي تهداية مواسل لولا أن هدانا الله كَجِرِي توفيك لو راك لمن تلا لقد جاءت رسول ربنا بالحق يقينا راغلي ومن تالا رسولان درب زمونغا بالحق حق سرا ونودو ان تلكم الجنة اواز بوكر لشيدي جنتيانو تا ان تلكم الجنة

تاسو لګ مخکی لار شي آیت نمبر 46 یو پانی وڑو او بینهما حجاب و اثر آیت و بینهما حجاب د جنت یاو جهنم یاو مینس کی یو پردہ یوسفسته یعنی خلی زاید لګ دو ملکون مینس کی یوز مګوي داسه ساګې د وای نو مین لېند نو مین لېند ساګې باندې یو ملکوم داونه کوي پومنس کې خلک خالي پراته دي نو دا د اعراف کوم میدان دی د جنت او جہنم مېنس کې یو خالي ځای دی بس نه جنتیا نو دی او نه جہنم مېنه دي بس مېنس کې نو مین لېند دی نو مین لېند او باینهما حجاب وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ جَنَّتَانِ أَوْ جَهَنَّمِيَّانِ مِنسْكِ حِجَابٌ یو پردہ دا خلی زیبي وَعَلَى الْأَعْرَافِ پدې میدان یعراف کې رجال سکسان دي یعرفولا دا بل گروپ دی بل گروپ نه داسې کې دا جنتانو گروپ دی دا بډا ویټینګ پلیس دا عراف میدان نه دا دا ویٹنگ پلیس انتظار گاہ دا لیکن سڑے دل دا پرور وائنا سی انتظار گاہ کی گاڑی انتظار کی نو دوی دو پا انتظار کی ناس تھی دا جنت لو دا نمبر کی ناس تھی انتظار کی ویٹنگ لیس کی ناس تھی یارفونا کلم بسی ماہم یارفونا پی جنی دوی کلن دا دوارا جنتیان اور جہنمیان دوالا پی جنی بسمه اوم په نشاناته د دوی په علاماته د دوی صدا جنته دیودا جهنم یې دی پتلې کی و انا دو اصحاب الجنه आवाज به و کی احراف والا جنته یانو ته دار په کوم خلک نهستی دې به جنته یانو ته आवाज وکي سبوی ان سلام علیکم سلامتی یاد وی پتا سوای سلام دی وی پتا سو باندې تسخو اور رسیدې تسخو اور رسیدې جنت ته لام یادخولوا خدا را فل خلق الله تعالی فرمایي سدا لا داخل شولې دي او هم یطمعوا لا خدای انتظار کې دي لو ټینګ پلیس کې ناش تي په انتظارګاه کې نو دا اکچول دا اکچول دوه ګروپونه دي یو هله جنت او بل اهل دوزخ الله تعالی فرمایځه کله قیامت برپا شي نو قیامت کې به یو داسې ټایم هم راشي چې الله تعالی په اوازو کې خلک تقسیم شي په دوه ګروپونو کې او ممتاز الیوما ایها المجرمون نو یو جانب ته به اهل جنت وي او بل طرف ته به اهل دوزخ وي